هغه صفات ویل ورکړي. بیا الله جل جلاله هغه ټول سورتونو ته د ویناو د گویای طاقت ورکړ. نو الله جل جلاله چې کله دوی پیدا کړل بیا یې تپوس وکړ لست بربکم، اے روحونو والا، اے دنیا تتللو والا، اے د آدم علیہ السلام اولادا، مالا جواب راکے الست بربکم، آیا زستاسو رب یماو کنا. ٹولو پیو زیبان دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ٹولو والا جواب ورک چے اے پروردگار عالم قالو بلا، اے اللہ زمانگا مالک و مختار تے الہ العالمین، تمام طاقتنا و قدرتنا ستاوی. نو اللہ جل جلالہ چکلا دوی جواب آورد. بیا پروردگار عالم ورطا فرمائل چھے دا آدم اولادا، دا اسمانونا او دا زمکے او دا ستاسو نک سید آدم او دا ما تاسو باندے گواہ جوڑ کرل. تاسو نن زما دا ربوبیت قرارو کو، تاسو ټولی دنیا په مخ کې د دې ځمکې او د اسمانونو د آدم په مخ کې دا اقرار وکړو چې مالک و مختار زمونږ دی، پاللو والا زمونږ دی، په وخت د ضرورت کې په کار راتللو والا دی، رزق راکولو والا دی. اے الله ته زمونږ رب، نو ما تاسو باندې دا ګواه مقرر کړل، دا سنوی چی بیا سبا ہوئے چی اللہ منتخو فتنوا. نن مسلمان ہوئی یره جی منگا علیمان ہوئی، یره جی منگا سبق ندے ویلے، یره جی منگتا پتہ نشتا. ود اللہ بندہ پروردگار عالم تو دنیا تر آلے گلے صرف دے دپارا چی دیر رب پی جندلو باندے وقت و لگوا، اللہ پو پی جنگلے کی ٹیم صرف کا. اور بیا میں دلا قرآن کریم را لے گلے دا آگا کتاب دے چی دے سرا سائنس کو نزدکی گی آوازے، دا دا منطق کتاب نرے، دا دا ریاضے کتاب نرے، دا دا بلیو علم کتاب نرے، دا دا رب العالمین کتاب دے. دے سرا رب العالمین پہ جندلے کی گی، دے سرا دین پہ جندلے کی گی، دے سرا سڑے دجوند تیرا ولو کرے کو نہ خبر شی. نو اللہ ورطا ہوئے چھے دا سنوی چھے سباوا ہے چھے منگا خبر نو. اٹولو اقرارو کچھے الہ العالمین منگا اقرار دے. بیاورت اللہ فرمائے اعلمو انہو لا الہ غیری، خب شہد آدم اولادا تاسو دنیا تتللو والا ہے، خبر شے خزان پوئی کے چستاسو فریاد اور دلو والا، ستاسو مدد گولو والا، تاسو خالق و مالک، ستاسو الہ لا الہ غیری، مانا بغیر ستاسو بل الہ. یقینی جانور باندے پوئی کے فعلم انہو لا الہ الا اللہ. اے خلقو خزننا پوئی کے چھت ما الہنا علاوہ، رب العالمین فرمائی چھے مانا علاوہ بند عبادت قابل و لائق و مستحق نشتا، مانا علاوہ استاسو بل رب نشتا. خبردار سوک ما سر شریک نکے. بیا اللہ جل جلالو دگا اقرار چھے اول پہ ابتداد زمانے کی دا آدم علیہ السلام دا شاگانونا کلا انسانان پیدا کرل، دا کم اقرار چھتے واغستو، کم تقریر چھے اللہ ارواح لوگو اور دوی پا دے مسئلہ باندے اقرار ہوگو. نو بیا اللہ فرمائی چھے خبردار دا سے مسئلہ ندا چنن تیرا شوا، ما خبر اکڑا تاسو آوریدا، زبا انبیاء کرام لگم پا دے مسئلہ باندے، زبا کتابونا لگم دے مسئلے باندے، اور تاسو دے اقرارو کو. نو بیا ٹولو چلا الہ لنا غیر
اے اللہ لکا سرنگ رب زمانگتے الہ العالمین دغس الہ زمانگ سوک دے اے اللہ تانا سوا بند عبادتن لائق نشتا پروردگار عالم چکلا اسمانی کی کابونا را نازل کرل اللہ انبیاء کرام راولے گل دغا مسئلہ وقتا فوقتا اغوی اخبلو امتیانو تا بیان کرا اخبلو شاگردانو تا بیان کرا اللہ جل جلالو چکلا قرآن راولے گلو نو سورت انبیاء کے اللہ 25 نمبر آیت کے ددیات دیہانیوں کا اللہ فرمائی وما ارسلنا من قبلک من رسول اید جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم امتا ماتا سنا مخی اے پیغمبراتانا مخی ما یودا سے رسول ندے لے گلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالیٰ فرمائی یواز میں تعالیٰ دا مسئلہ ندے در لے گلے اے امتا یواز تاسو باندے دا مسئلہ فرض ندا وما ارسلنا من قبلک من رسول اے محمد تانا مخی منگا ہچیو دا سے رسول ندے لے گلے اللہ نوحی الیہ انہو لا الہ الا انا فعبدون اے پیغمبرہ اے دا تمام انبیاء کرام سردارا منگ چے ہر نبی دی گلے دے دنیا تا اگلا منگ صرف دا وحی کڑے دا چے انہو لا الہ الا انا خبردار یاد وساتے چھے نشتا الہ نشتا دا عبادت لائق نشتا دا نظرنو منلو والا بلزاد نشتا دا خیرتنو ورکولو والا بل ذات چه دا حق پنو باندے خیرات وکے نشتا دا اوری دلو والا چه ہر زینا دا ہر چا خبر اوری دلو والا وی نشتا ہر زیتر سے دلو والا نشتا ہر رنجو تکلیف لرے کولو والا نشتا قبر کے کار رات للو والا نشتا پہشر کے کار رات للو والا مگر صرف اور صرف چوک دے حضور ہوائے چوک دے پیغمبر علیہ السلام تعالیٰ فرمائی نوحی انہو لا الہ الا انا ہر پیغمبر تما وہی کڑے دا چھے گورا معبود صرف یو دے سجدو لائق صرف یو دے آوازنو کولو والا دا آوازنو لائق صرف یو دے دا مددنو کولو والا یو دے اولاد ور کولو والا یو دے حاجت روا یو دے مشکل کشا یو دے ہر زے کی ہر وقت کی پکار رات للو والا یو دے نو چھے کلا دا خبر اس بھی نشوا چھے بس یو دے آغا یو دے نشتا بل لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق اللہ فرمائی فعبدون نو بس خلاصہ داشوا چھے عبادت بیا یواز مالا کوا چالے کوا یواز مالے کوا کلچ رب العالمین سیدنا آدم علیہ السلام راولے گلو آغای چکل ازمکی ترالے گلو بیا پروردگار عالم داغ اولاد تیاد دیرانی ورکرام اے اللہ منگ دنیا تزو پروردگار عالمہ حالتا خوب دیر ملیانوی اے اللہ دیر خلی دیر خبری بئی پروردگار عالمہ ہر ممبر نبزان زان لا آواز روزی یو پیر صحبہ و خبر کئی بل ملا صحبہ بلا خبر کئی یو سڑیبہ یو دول غگئی الہ العالمین بل دول غگئی پروردگار عالمہ اے اللہ منگا خودیر حیرانیو اے پروردگار عالمہ منگا دیر سرگردانیو منگ چاو منو خلقوی کنوئی وہی خلق چھے اللہ منگ چاو منو منگ خودیر حیران شیو پروردگار عالمہ نو اللہ جل جلالو ورطا مخنوی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى
ए खल्का कला चिता सुकुश दुनिया ता फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया। ए खल्को डेर मुलियान बवे, डेर पीरान बवे, डेर खुले बवे, डेर खबरे बवे, डेर उलमा बवे, डेर किताबुन बवे, डेर खबरे बवे लिखले नन चे जुमरा दुनिया वराना दा गोराए खल्को दा दखपलो दलासा वराना दा। वही दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। नन मुसलमानों पखपला दिन की दुमरा खबरें मिलाओ कड़ी, दुमरा बाहर ना सीजुने को दे दिन की वरमंडले, दुमरा के सेव कहानियां ने जुड़ी कड़ी। अगियारो चिकमा खबर रावड़ेला जमन कोर के दन्ना बाज दुश्मनान मौजूद दी, अगु आगा खबर कबूल करेला, अगु ये हदी खबर ला नवे जमावरा गुस्तेला, अगई को किताबुनु के लिखलेला और कोशिश करे चाहा दा अगियारो खबरे जमन द किताबुनु सरा आगा फिट की जमन दा या न पागे बांधे इस्तिदलालू की तबाही जोड़ा करे। अल्लाह फरमाई छे ए खल्का कला चिता सु दुनिया तक कुछ है नो ढेर खबरें बई, ढेर किताबु न बई, ढेर मुलियान बई, हर चाबा पार मौजू बांधे वाने खबर कड़ी। अल्लाह फरमाई जमा चाट काट खबर वावरे सूरह बकरा के रब्बुल आलमीन फरमाई फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह फरमाई चे ढेर खबरी कला राशि कला चे ढेर इख्तिलाफात हुई दुनिया तलार से नो गोरा दचा खबरों न मने गोरा दचा कौलो करार तदल्ला कौलो करारो नवाए तासुला बबरना हिदायत दर्जी तासुला बबरना किताब दर्जी तासुला बबरना अहकामात सादिरेगी नफा इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया। नो कला चे तासुला बरना हिदायत दर्शी नो चे चाद हक हिदायत ताबेदारी उकड़ा कम हिदायत चे बरा न रागले कम किताब चे बरा न रागले कम खबरे चे बरा न नाजिल शवी। अल्लाह फरमाई फमन तबिअ हुदाया चाचे दहना आसमानी कानून मलगर त्या उकड़ा नो फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। गोरा दायोने चिचा फलाने किताबों वस्तन वाग बांधे बखौफ गमजन वाले परेशानी नहीं दायोने चिफलाने पीर जाओ मान लो नो बस आगा बड़े रस्मान तरसे दले फलनी मुला पसे चोकरावान शो आगा बा जन्नत ततललो वाला वीना फमन तबिअ हुदाया चाची जमाद हिदायत ताबेदारी उकड़ा द चाद हिदायत। ए खल्को वल्लाह चिदा किताब यतीम शे वल्लाह चिदा कानून खल्को प्रेखे वल्लाह चे पूरा दुनिया प्रेगदा वही तुम तो गैरों की बात करते हो हमने अपने भी आजमाए हैं। तुम तो गैरों की बात करते हो हमने अपने भी आजमाए हैं। लोग कांटों से बचकर चलते हैं हमने फूलों से जख्म खाए हैं। वल्लाह चे गैर खुद प्रेगदा यहूद प्रेगदा नस्वारा प्रेगदा दा टोली फिरकी चिकमे गैर दी तेम गैर गणे जहुम गैर गणमा आगे केड़ो बहस न करो प्रेदा चिकमे गैर दी आगा को गैर दी वल्लाह चिकमो तमा होता मुसलमान वायु कमो तमा होता उलमा वायु कमो तमा होता दीन
چوکیداران وایو کتا کلای و داسی خبر وکړه چې هغه د الله د کتاب خبره وه هغه د الله د کتاب فیصله دی د مخلوق په کتابونو باندې لاګو کړه کله دې چې دا وایي چې د الله جل جلاله قرآن کې دا راغلي وي او دې روایت کې دا راغلي وي او ګوره هر روایت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث وینا هر روایت د پیغمبر خبره نه ډېر خبرې دي تا هم منلې دي خپلو تاسو منلې دي لکونو روایات منلې دي چې دا منګړت دي ارګونو روایات منلې دي چې دا منګړت دي زرګونو روایتونو ته تاسو منګړتو موضوع ویلې دي خو کله دي د الله جل جلاله د کتاب خبره روایت باندې وخېجوله او ودې وي چې دا روایت دا الله د دې آیت نه خلاف ده او دا آیت خبره پکار دی چې ومنو او دا روایت پکار دی چې د قرآن د خبرې د پاره پرېږدو تبه بیا د خپل وګورې دا به تا سره دومره بحثونه وکړي دومره سر به دې وخوږئ چې ته به ورسره اخري دا مه ومنې تسلیم به یې کړې چې بس ما ومنله چې خدای کتاب د منلو کتاب نه دی بس نه یې منو چې ته خوشحال وې مړه زه چې ته دا غواړې چې روایت دې ورباندې وخېږي لکه لولاک لما خلقت الافلاک دا اوس یو روایت دی خلق وایي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی موږ وایو چې د الله د کتاب نه خلاف وي دا د جناب رسول الله خبره کېدلې الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله فرمایي ما انسانانو پیریان صرف د خپل عبادت او د خپل لوی او د یووالي د خاطره پیدا کړي او دا روایت وایي چې نه دا ځمکه او اسمان د محمد علیه السلام د خاطره پیدا دي نو ای د ورمړو مسلمانانو تاسو فیصله وکړئ قرآن وایي الله وایي چې ما د خپل خدای د خاطره پیدا کړي روایت وایي چې د محمد علیه السلام د خاطره پیدا دي په ایمان وایه الله رښتیا وایي که روایت رښتیا وایي خلق دې ته تیار نه دي وایي نه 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 مړه نه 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 دا روایت کې راغلي دي موږ وایو چې ستا د روایت مبارک شي زموږ دې د الله کتاب مبارک شي نو بهرحال ما خبره کوله الله فرمایي چې فإما یأتینکم مني هدى چا چې زما د هدایت اتباع وکړه د الله هدایت څه شی دی څه شی دی الله فرمایي فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون نبا ور باندې يروي او نبا داخلت غمجن وي نبا زنکدن وخت کې غمجن وي نبا په قبر کې خوف وي نبا په ورځ د محشر باندې غمجن وي هر څه کې به سر بلند و سر بالا وي ځکه چې دوی د الله هدایت منلې د الله کتاب منلې دنیا د چا ده برزخ د چا ده آخرت د چا ده پل صراط د چا ده جهنم د چا ده جنت د چا ده نو کله چې هغه الله حکم دې منلې کله دې چې هغه الله قانون منلې نو بیا برزخ هم صفر بیا دې قبر هم صفر بیا دې جهنم هم صفر بیا دې عذابونه هم صفر ولې چې الله دې راضي کړو نو بیا تعالی هیڅ یو ورته سوځولې تا باندې یو عذاب راتللی نشي تا لړم چیچلی نشي تا له مار خوله وازولی نشي تا له قبر تیار کولی نشي تا له پل صراط لاندې ځمکې ته ګزارولی نشي تا جهنم سوځولی لکه چې هر څه د الله دي برزخ هم د الله دی دنیا هم د الله ده قبر هم د الله دی الله فرمایي فمن تبع هدایا چا چې زما د هدایت تابعداري وکړه فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون هغه سړی به بیا همیشه کامیاب و خوشحاله وي دغه قانون دغه توحید مسله الله ته دومره خوښه ده چې کله پروردګار عالم هغه ځای کې اقرار واغست د الله د بندګانو نه د آدم علیه السلام د اولاد نه
اغین پسی بیاورتا فرمائل چھے اے بنی آدما زبتا صلح انبیاء در لیگم زبتا صلح اسمانی کتابونا در لیگم دغا قول و اقرار بدر یادوما خبردار چی دا اقرار ہیر نکے چی دا عبادتنو لائق سوک دے عبادتنو لائق اللہ ہے عبادت ستوئی پدی بخبر کو انشاءاللہ اللہ جل جلالہ چھکرا آدم علیہ السلام راولے گلو اغینا پس بیا نوح علیہ السلام اللہ راولے گلو نور انبیاء اللہ راولے گل زمان قرآن کی بے امت تا پروردگار عالم خبر ورگئی اللہ فرمائی لقد ارسلنا نوحا یقیناً تحقیق سرا منگ راولے گلو نوح علیہ السلام الى قومه اخبر قوم تا کلا چی نوح علیہ السلام رانے اے خلقو لگواورے چی نوح علیہ السلام کم چغوالے واو نن مولیان مختلفی خبری دے ہر جماعتنا ہر ممبر و محرابنا دا مخلوق صفتنا کیگی خلق دا اولیاء و بزرگانو دا قبرنو صفتنا خو کئی ولی دا اللہ و دا اللہ دا کتاب صفت کولو والا چو اللہ فرمائی لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ کلاچی نوح علیہ السلام راگے قوم تے نارو لگا ولا یا قوم اے زما قوما اعبد اللہ صرف دیو اللہ عبادتو کے ما لکم من الہ غیرہ اے قوما نشتاستا سبل کار سازو نشتاستا سبل فریاد اور دلوالا نشتاستا سبل حاجت روا الہ چاہتوائی فریاد اور دلوالا حاجتنو سرکولو والا عبادتنو لائق دا سجدو لائق دا قیام لائق دا توافنو لائق دا نظرنو لائق دا صدقو لائق دا آوازنو لائق دا چغو لائق لینا دے چگے اغلہو علیشی اللہ فرمائے چی نوح علیہ السلام آوازو کو ما لکم من الہ غیرو اے خلقو صرف یو اللہ تا جکا آوازو کے چاگنا اللہ وستاسو بل آواز اوریدلو والا اے خلقو سجدہ صرف زکا یو اللہ تاو کے ما لکم من الہ غیرو زکا چاگنا اللہ بلد سجدو لائقا اے خلقو سولنا صرف دا رب نو کے چاگا داوری دلو والا دے زکا چی ما لکم من الہ غیرو زکا چی حقنا اللہ بلد جتن قبل ولو والا ما لکم من الہ غیرو نشتا حقنا اللہ بل الہ انی اخیم اے نوحا من تداو آیا چی پولو رجلائے چیو اللہ تا چغیوا ہے یو اللہ نا وقت کوئے یو اللہ تا سجدہ لگائے یو اللہ نا اولاد غوارے یو اللہ ورد لوالا دے یو اللہ حاجت روا دے یو اللہ دا نظر و نیاز لائق و قابل دے نود اللہ بندہ کہ منگا دا اولیاء تلک سوالو کو منگا انبیاء تلک چغیواہو دا خود اللہ برگزیدہ خلق دے دا نیکان و خلقنا لگا وقتاو کو منگا دویلہ لگا اسرا ورنو منگا دیو پیر سے عبداللہ من اعلان دیشو سا دنیا بورانشی ولی دا نیکانو سربدی کئے ولی پنچ پیرہ جوڑے گے اللہ فرمائی چھے نوح علیہ السلام او آیا دے قوم تچینی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم خبردار بل چلا آواز ونکی خبردار بل چانا آسرا و امید ونساتے خبردار بل چاترا مدد شاہ ونوائے خبردار دا بل چا لمنو کے آسرا و امید ونلٹوے ولی کچرے دے بل چاہتا عبادتو کا دا بل چا دے خبر و منلا دا بل چا دے قانون و منلو دا بل چا دے مسئلہ و منلا
بل چاته د را مدد شاوې بل چاله دې د اولاد تمه وکړه بل چاله دې د شفا تمه وکړه الله فرمایي چې نوح ورته ووایه چې زه پیغمبر نوح علیه السلام وایي چې زه پیغمبر د خپلې پیغمبرۍ په وجه باندې ماله چې څومره علم دی الله فرمایي اخاف علیکم عذاب یوم عظیم که چېرې مو بل چاله تمه وکړه نو زه یریږم تاسو باندې د سخت عذاب نه هغه ورځې باندې چې هغه ډېره لویه ورځ ده ډېره اوږده ورځ ده هغې کې نفسا نفسي ده هغې کې نه مور پکارېږي نه پلار پکارېږي نه خپل پکارېږي نور خو پرېږده چې انبیا به هم وایي چې نفسي نفسي اولیاء خو باندو په تشمار کې نه هیڅوک د خوله وازولی نشي یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن داسې ورځ ده چې هغه ورځ باندې به څوک خبرې کولی نشي خوله به وازولی نشي الا من اذن له الرحمن الله فرمایي چې خبرې به هغه سړی کوي چې چاله څوک اجازت ورکړي الله فرمایي الا من اذن له الرحمن هغه سړی به خبرې کوي چاله چې الله اجازت ورکړي وقال صوابا اجازت نه پس به هم داسې او داسې کې اوسېږي دا خیال